د حضرت یوسف علیه السلام د مور نوم سوو جواب راحل بنت لابان په عیسی علیه السلام نازل شوی خوراک با څومره خلکو خوړه جواب څلور زره نفرو حضرت عیسی علیه السلام با اسمان نه ځمکې ته په کوم ځای کې راښکته کیږي جواب د سوریې یا شام دمشق کې حضرت آدم علیه السلام کومه ژبه باندې خبرې کولې جواب په عربي ژبه هغه کوم حیوان دی چې فرښته وګوري نو آواز کوي جواب چرګ کوم پیغمبر لقوم نه تیگی یعنی کانی جوړ شوی دی جواب د حضرت لوط علیه السلام د قوم نه الله جل جلاله لومړی کوم حیوان پیدا کړ او نوم یې څه و جواب ماهی یعنی کب او نوم یې لوتیا و رحمتونو خار کوم خار ته ویل کیږي جواب مکی خار ته
هغه څوک چې اسی د رسول الله صلی الله علیه وسلم د تعقیب په وخت کې پزمکا ولویدو. جواب: سراقه بن مالک. کم پیغمبر د ټولو نه لومړی مسواک استعمال کړی و؟ جواب: حضرت ابراهیم خلیل الله. هغه څه دي چې نه غوښه لري او نه وینه خو بیا هم تنفس اخلي؟ سهار. الله پاک فرمای: قسم دې په سهار کله چې هغه سا واخلي. په قرآن کریم کې د محمد صلی الله علیه وسلم نوم څو ځلې راغلی دی؟ جواب: څلور ځلې. نکاح کول کوم عمل دی؟ جواب: نکاح کول سنت دی. په کومه غزوه کې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم غاښ مبارک شهید شو؟ جواب: غزوه احد کې. هغه کوم پیغمبر دی چې وعده یې نه دی کړی؟ جواب: حضرت عیسی علیه السلام. په قرآن کریم کې د نجم یعنی ستوري ذکر څو ځلې راغلی دی؟ جواب: دیار لزلی. هغه څه دی چې په خوړلو سره باید جماعت ته سړی لاړ نشي؟
زواب بياز. د حجر اسود د تیگی اصلی رنگ څه دی؟ جواب د شیدو یا پیو نه هم زیات سپین. کوم مسلمان په لومړي ځل قرآن کریم په لوړ اواز قرات وکړ؟ جواب عبدالله بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ. د قیامت پا ورځ به څو فرشتو د الله تعالی عرش پورته کړی وي؟ جواب اته فرشتو. د اودس څو فرایز دي؟ جواب څلور فرایز دي. قرآن کریم کې د جنت نوم یا ذکر څو ځلی راغلی دی؟ جواب یو سلو څلویښت ځلی. په نړۍ کې لومړنی قبر د چا جوړ شوی دی؟ جواب د آدم علیه السلام د زوی حابیل. حضرت عیسی علیه السلام د پیروانو یا شاگردانو شمیر څومره و؟ جواب دولس نفر یا حواریون و؟ په کوم مسلمان د جنازې لمونځ کول منع دي؟ جواب چا چې خپل مور او پلار ووژل.
هغه کومه ګناه ده چې د خپل رور د غوخي خوړلو په برابر ده. جواب: غیبت کول. هغه کوم پیغمبر و چې کب یا ماهی خوړلی و او بیا وروسته یې راویسته؟ جواب: حضرت یونس علیه السلام. کوم کافر باچا 900 کال ژوند وکړ؟ یعنی هغه کوم کافر باچا چې 900 کال ژوند یې وکړ؟ جواب: شداد باچا. هغه کوم نبی و چې په 12 کلنۍ کې باچا شو؟ جواب: حضرت سلیمان علیه السلام. د حضرت نوح علیه السلام قوم څو بتانو عبادت کاوه؟ جواب: د 15 بوتانو. هغه کوم عمل دی چې د شهادت درجه ورسره حاصلیږي؟ جواب: په اودس کې پاتې کېدو سره. هغه څه شی دی چې سکلو والا ته پهلوان او زړور ویل کیږي؟ جواب: غصه. هغه کوم پیغمبر دی چې شکل یې حضرت محمد صلی الله علیه وسلم ته ورته دی؟ جواب: حضرت ابراهیم علیه السلام. الله تعالی وزمکی او آسمانه او سچ پکی دی څومره وخت کې جوړ کړل؟
جواب دے شپگو شپو او رزو کی. حضرت خضر علیہ السلام د کوم یونانی پادشاہ هم عصر و؟ جواب سکندر اعظم. مسجد نبوی زمکا چا اخستی دا؟ جواب دے حضرت ایوب انصاری رضی اللہ تعالی عنہ. الله تعالی په قرآن کریم کې مونږ څو ځلی ذکر کړی دی. ځواب دی اووه سوه ځلی. کوم صحابی د حضرت عمر رضی الله تعالی عنه سره مشابه و؟ جواب ده خالد بن ولید رضی الله تعالی عنه. الله تعالی په دې امت باندې د ټولو نه لومړی څه فرض کړي دي؟ جواب دی مونځ. انجیل په کوم پیغمبر باندې نازل شوی دی؟ جواب دی حضرت عیسی علیه السلام. زبور په کوم پیغمبر باندې نازل شوی دی؟ جواب دی حضرت داود علیه السلام. پیغمبر علیه السلام سینه څو ځلی څیرې کړی شوی ده؟ جواب دی څلور ځلی.
الله جل جلاله په قران کریم کې د ټولو نه زیات حکم په څه کړی؟ جواب دے منز. محرم الحرام نوم چا تجویز کر؟ جواب دے حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ. اللہ تعالی د کوم خزی سره نکاح کولو څخه منع کړی دا؟ جواب دے شرکون کی خزی سرا. د حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ د جنازی المنز چا ادا کر؟ جواب حضرت امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ. جہنمی با دوزخ تا څو وخت کې ورغورځول کیږي؟ جواب دے غرمی په وخت کې. د حضرت موسی علیه السلام با کوم حیوان جنت ته داخليږي؟ جواب دے د موسی علیه السلام غوا. په جنگ خندق کې کوم کافر د خندق نه راوخته و؟ جواب دے عمر بن عبدود. کم خلیفہ د احادیثو جمع کولو اهتمام وکړ؟ جواب دے حضرت عمر بن عبدالعزیز. کوم پیغمبر د خره د پوستکی نه جوړ شوی څپلکی یا بوټان په پښو کړی؟
جواب دے حضرت موسیٰ علیہ السلام. قبر کی سوال او جواب لپارا کوم فرشتي راضی؟ جواب دے منکر نکیر. حضرت آدم علیہ السلام د وفات نه مخکې څوک خپل جانشین وټاکو؟ جواب حضرت شیس علیہ السلام. تورات په کوم پیغمبر باندې نازل شوی دی؟ جواب دی حضرت موسی علیه السلام. حضرت ادریس علیہ السلام تھا ولی ادریس وائی؟ جواب دے زکا لمنے کتاب د تدریس کر. اول جنت که دوزخ جوړ کړی شوی؟ جواب دی جنت. منستا په عربي ژبه کې څه وای؟ جواب دی صلات. کوم عمل د انسان گناهونه د واوري په شان ویلي کوي؟ جواب دی ښه اخلاق. په جنت کې به سړیو ته حوري او ښځو ته به څه ورکول کیږي؟ جواب دی په دې دنیا کې د دوی چې کوم خاوند وو Mm-hmm.
حضرت بلال رضی اللہ تعالی قبر په کوم ځای کې ده؟ جواب ده د سوریه یا شام په دمشق کې. پیغمبر علیه السلام د جنگ موته لپاره څنګه بیرغ جوړ کړی و؟ جواب ده سپین بیرغ. په جنت کې به جنتیان په کومه ژبه خبرې کوي؟ جواب ده په عربي ژبه. حضرت ادریس علیه السلام لومړنی نفر و چې ګنډلي کالي واغوستل، نو مخکې خلکو څه اغوستل؟ ځواب دی د حیواناتو پوستکي. په جنگ بدر کې مسلمانانو سره څو بیرغ و؟ جواب ده درې بیرغ و. خدیجی رضی الله تعالی عنها کوم غلام د پیغمبر علیه السلام سره د شام په سفر ملګری و؟ جواب ده میسره. کله چې حابیل قابیل مړ کړ، نو په دې وخت کې د دوی عمرونه څومره و؟ جواب ده د قابیل عمر 15 او حابیل 40 کلن و. کلا چې خزی جنت ته داخليږي، نو د دوی عمرونه به څو کاله وي؟ جواب ده ولس یا اتلس کاله. هغه کوم نبی ده چې د ټولو نه مخکې یې حمام جوړ کړی دی؟
جواب دے حضرت سلیمان علیہ السلام. خالد بن ولید په کوم جنگ کې د پوځي مشرتابه څخه ګوښه یعنی لرې او مرستیال وټاکل شو؟ جواب دی جنگ حمص. د آدم علیه السلام نمخ کې په ځمکه باندې کوم مخلوق آباد و؟ جواب ده جنات یا پیریان. کوم نبی د خپل ماما د څلورو لورګانو سره واده کړی دی؟ جواب دی حضرت یعقوب علیه السلام. په نړۍ کې لومړنی قتل چا کړی دی؟ جواب دی د حضرت آدم علیه السلام زوی قابیل. الله تعالی په قرآن کریم کې په کوم خار باندې قسم یاد کړی دی؟ جواب دی د مکی په خار. په دوزخ کې به څومره فرښتې مقررې وي؟ جواب دی نونس فرښتې. الله تعالی کومه فرښته مخلوق ته د روزی رسولو او باران کولو باندې مقرر کړی؟ جواب دی حضرت میکائیل علیه السلام. جنت کې به د کوم نبی درې ښځو سره واده کیږي؟ جواب حضرت محمد صلی الله علیه وسلم. Thank you.
حضرت عیسی علیہ السلام په دنیا کې څو کاله ژوند کړی دی؟ جواب: درې دېرش کاله. سنت او نفل منځ کول په کوم ځای کې بهتره دي؟ جواب: په کور کې. د حضرت عیسی علیه السلام د مور حضرت مریم علیه السلام پرورش یا تربیه چا کړې ده؟ جواب: حضرت زکریا علیه السلام. حضرت جبرائیل علیه السلام د الله جل شانه لخوا په کوم کار مقرر شوی دی؟ جواب: انبیاء کرامو ته خپل پیغام رسولو لپاره. د اذان اوریدلو په وخت کې څه کول پکار دي؟ د اذان جواب ورکول پکار دي. مسلمانانو باندې شراب کله حرام شو؟ جواب: څلورم هجری کال باندې. د انسان د مړ کېدو نه وروسته روح چرته ځي؟ ثواب: عالم برزخ ته.